السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل. زه ماته خنو تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون. مګر څنګه چې تاسو په انټرو کې ویډیو وکړه چې دغه شانتي ویډیو مونږ څنګه سازو کو، دغه شانتي انټرو مونږ څنګه سازو کو د خپل چینل لپاره. نو ویډیو سره سکپ کوئ ما مونږ به تاسو نن په دې ویډیو کې دغه طریقه خایو. نو کچره ویډیو مو خوښ شنو ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. زه د ویډیو طرف ته لیټس گو. د دا رقم خوندور ویډیوز لپاره سبسکرایب کړئ زموږ د یوټیوب چینل او خوا کې وسره د غنټۍ په نشان باندې کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوې ویډیو تاسو ته د ټولو نه مخکې درورسي. شکریہ. خملګر تاسو برا خپل کاین ماستر به اوپن کړئ، دلته کې جې په پلس په اپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ، دلته کې به تاسو سلیکټ کړئ 16:9 چې تاسو کله 16:9 باندې کلیک واخلئ. په دې ځای کې به تاسو یو بیک گراوند انتخاب کړئ، دې ځای کې نو په دې بیک گراوند کلیک کړئ، دلته کې به وایټ کلر ان سپین کلر بیک گراوند باغ سلیکټ کړئ، هغه نه پس بلاندې په دې بیک گراوند کلیک واخلئ او دا بیک گراوند به چې کوم دی دا به داسي راغټ کړئ. تاسو کله دا بیک گراوند راغټ کو دا هغه نه پس په بیک شي او دلته کې به تاسو په لیر باندې کلیک واخلئ، په دې لیر باندې او دلته کې په میډیا باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې کله تاسو په دې باندې کلیک واغستو په دې کې به دلته کې مونږ اوس یو ویډیو چې کوم دا هغه مونږ اډ کوو. د دې ویډیو لینک چې کوم دی هغه به تاسو ته درکوم په ډسکرپشن کې به تاسو تللی شئ. د دې ویډیو لینک چې کوم دی هغه تاسو دغه ځای نه ځان له را کاپي کولی شئ، را ډاونلوډ کولی شئ. نو دلته کې دا ویډیو به مونږ اډ کړو، دغسې چې ویډیو کله مونږ اډ کړه د هغې نه پس به مونږ دلته کې به دې فول سکرین باندې کلیک واخلو او دې ځای کې به په دې فول سکرین دوباره کلیک واخلو، هغه به داسې شي. د هغې نه پس چې کوم دی تاسو کتلی شئ مخکې به راشئ او زموږ د ویډیو چې کومه ده دا به د سپین کلر چې کوم بیک ګراوند موږ سلیکټ کړو دا به د دې ویډیو مطابق غټ کړو. دغسې صحیح شو چې ویډیو څومره ده لاندې چې کومه ګرین سکرین ویډیو د هغې مطابق به دا موږ غټ کړو. د هغې نه پس تاسو کتلی شئ ملګرو تاسو سره به داسې رقم انټرفیس راشي، تاسو کتلی شئ داسې رقم. د هغې نه پس چې کوم دی تاسو به د ځای کې داسې چلو کوئ چې تاسو به لږ را مخکې راشئ او په دې ځای کې به مونږ اوس په دې لاندې ویډیو چې کومه ده په دې باندې به مونږ کلیک واخلو او دلته کې لاندې به راشو کروما کی ته. په کروما کی باندې به مونږ کلیک واخلو، دا پسې آن کو. چې دا پسې مونږ آن کو تاسو کتلی شئ ملګرو زموږ چې کوم دی ګرین سکرین لاړ، خو دلته به تاسو خیال کوئ چې کلر تاسو سره دغه شانتې ګرین وي. صحیح شو. په دې کې به تاسو کلر دغه شانتې ګرین سلیکټ کړئ. د هغې نه پس چې کوم دی تاسو کتلی شئ زموږ چې کوم دی کلر هغه زموږ د غونډې لاړ نو که په دې کې تاسو لږ لږ کلر پاتې کېدو ګرین نو هغه باندې تاسو دا دوه اپشن درکړي دي، دا کمولی او زیاتولی هم شئ. نو د هغې په وجه باندې به تاسو سره د دې په مدد باندې تاسو سره چې ګرین سکرین کوم دی هغه به تاسو سره ختمیږي مکمل. د هغې نه پس چې کوم دی تاسو کتلی شئ ملګرو تاسو به ریورس شئ او په ریورس کې به راشئ، دې ځای کې تاسو کتلی شئ یو منټ زه دوباره دغه کوم په دې کې لږ موږ سره مسله کوي. تاسو کتلی شئ دلته کې لږ لږ ګرین ښکاري نو په کروما کی باندې به زه کلیک واخلم او په دې کې به دا چې کوم دی دا به داسې کوم او دا پسې را مخکې کوم. تاسو کتلی شئ بره چې کوم دی دا یو چې کوم دی په 31 په ودرو یو د لاندې چې کوم دی په 69 باندې. صحیح شوه. د هغې نه پس تاسو به بیک شئ او لږ به مخکې راشئ. صحیح شوه. لږ به مخکې راشئ په دې کې تاسو کتلی شئ په کوم ټایم کې چې موږ سره دا دې ځای ته راولېږي. صحیح شو. دا یو اپشن دا دغه تاسو کتلی شئ دا چې کله موږ دغسې ښکته راولېږي په دې ځای کې به تاسو بیا موږ لږ ویډیو سټاپ کوو. نو زه ویډیو لږ نوره مخکې کوم. تاسو کتلی شئ په دغه ځای کې داسې اډجسټمنټ به ولو کوئ، دې ځای کې دا به لږ برابر کوئ. تاسو کتلی شئ ملګرو چې په دې څه ټایم کې دا دغه راولېږي ښکته په دې ځای کې تاسو په لیر دغه ویډیو به سټاپ کوئ، په لیر باندې به کلیک واخلئ، په میډیا باندې به کلیک واخلئ او خپل د چینل چې کوم لوګو د هغه به دې ځای نه تاسو خپل چینل لوګو به راواخلئ. نو زه په دې کې د چینل لوګو چې کومه ده هغه ما سره دا لوګو د ما کلیک کړه. تاسو کتلی شئ د هغې نه پس چې کوم دی لاندې به لاړ شئ او په کراپینګ اپشن باندې به کلیک واخلئ او دا پسې آن کړئ. دا پسې کله آن کړو دلته کې به تاسو په دې باندې کلیک واخلئ او دلته کې په دې ګول باندې تاسو کلیک واخلئ. چې په دې هم کلیک واخلئ دا یو سایډ به چې کوم دی دا به داسې بوځئ او دا بل چې کوم دی دا به ورسره داسې راولئ. تاسو کتلی شئ دا سپینه دا سره کرښه پکې راشي. صحیح شو. په دې میچ کې تاسو کتلی شئ موږ سره پکې دا سره کرښه راغله. د هغې نه پس چې کوم دی دې نه بیک شئ او دا به چې کوم دی دې سر ته راورسوئ دغسې. صحیح شوه. چې دا تاسو کله راورسو بیا به دوباره د خوا سر ته راشئ او دلته کې به تاسو په دغه تصویر کلیک واخلئ. دا به بس موږ وړوکی کوو. صحیح شوه. تاسو کتلی شئ زه لږ مخکې کوم دې ځای کې به را مخکې کوئ تاسو او تاسو کتلی شئ دغه سپین ګول دغه چې موږ سره پوره شو که نه تاسو کتلی شئ دغه په دغه حساب باندې دا پیک چې کوم دی دا په دې کې اوس موږ پیډ کوو. صحیح شوه.
خبرګور تاسو کته چې موږ چې کوم دی هغه پټ کو دی چې تاسو بر دلته کې 3 ډاټ دی په دې باندې تاسو کلیک واخلئ او دلته کې تاسو سلیکټ کړئ سند ټو بیک باندې تاسو کلیک واخلئ چې کله تاسو په سند ټو بیک باندې کلیک واغستو دا غي نه پس چې کوم دی زه تاسو تر ویډیو یو پیر پلی کوم تاسو ګورئ زموږ ویډیو چې کوم ده هغه په دغه طریقه باندې تیار شي نو زه دغه کوم سر نه ویډیو تاسو ته پلی کوم تاسو کته شي زموږ ویډیو چې کوم دغه په دغه رقم باندې رااله او دلته کې تاسو ګورئ په دې ځای کې چې سټیم کې دغه راولېږي په دغه ځای کې زموږ سر چې کوم دی هغه دغه شانتي سازه شو تاسو کته شي په دې ځای کې لږ دغه راځي په دې کې تاسو کته شي په دې ځای کې به چې کوم دی دا ویډیو چې کوم ده د پیک چې کوم دی ما لږ مخکې دغه کړی دا به زه د پیک به زه اوس په دې ځای کې کټ کوم ځای شو په دغه پیک باندې به کلیک واخلم او دلته کې په کنچې په آپشن به کلیک کړئ او په دې ځای کې به دا کټ کړئ ټرم ټو لیفټ اور پلی هډ باندې به کلیک واخلئ تاسو اوس کته شي دوی دوباره پلی کوم تاسو کته شي ملګرو په دغه طریقه باندې تاسو ګورئ پیک په کوم ځای کې ما اډ کړی دی دغه ځای کې چې کوم ځای کې دغه راولېږي صحیح شوه خو خیر لږ بیا پکې مسله شته تاسو کته شي تاسو ته دوباره پلی کوم تاسو ګورئ ما سره پکې لږه مسله راځي د پیک لپاره اډجسټمنټ چې کوم دی هغه به تاسو ښه برابر اډجسټمنټ به ولګوئ ګوره دې ځای کې نه دغه ځای کې دا پیک به زه اوس دوباره لږ مخکې کوم صحیح شو دغسې ما پیک لږ مخکې کو اوس دوباره بیا پلی کوم اوس چې کوم دی زموږ پیک هغه برابر راغی تاسو کتی شئ ملګرو په دغه طریقه باندې چې تاسو کله ویډیو تیاره شوه دغسې تاسو کتی شئ دا پیک چې کوم دی دا بیا داسې لږ راغټ کړئ صحیح شو خیر که د ویډیو نه غټ وي خو چې ویډیو کوم ځای کې ختمېږي نو هغه ځای کې بیا ویډیو ستاسو سټاپ کېږي تاسو ورته ګورئ ښه چې کوم ټایم کې زموږ لوګو برابر شوه تاسو کتی شئ په دغه ځای کې زموږ لوګو اوس برابرېږي صحیح شو دا ګول دایره چې کومه دا به اوس برابر شي دا برابر شو ویډیو به سټاپ کړئ چې ویډیو مو سټاپ کړه په لیئر باندې به کلیک واخلئ او په ټیکسټ باندې به کلیک کړئ او په دې ځای کې به تاسو ولیکئ سبسکرایب مور ویډیوز دا ما ولیکو دا به اوکې کوي او چې دا هم کله اوکې کو دا به چې کوم دی بیا وړوکی کوي صحیح شوه دغسې به وړوکی کوي دا به لاندې راوړئ دا به بیا لاندې چې کوم دی دا به راوړئ په دغه ځای کې به دغسې فټ کوي چې دا تاسو کله فټ کو دلته کې په آن انیمیشن باندې به تاسو کلیک واخلئ لاندې په دې کې لاړ شئ دلته کې به زه تاسو ته یو انیمیشن ښیم دا یو چې کوم دی دا انیمیشن چې کوم دی لیټر بای لیټر صحیح شو دا یو چې کوم دی دا یو به تاسو سلیکټ کړئ او د هغې نه پس به بیا بیک شي چې تاسو کله بیک شوئ په دې ځای کې تاسو کتی شئ دغه شانتې تاسو سره به ستاسو ویډیو هغه په دغه طریقه باندې تیاره شي صحیح شو ملګرو نور ګوتې پکې نه وایي صحیح شو زه تاسو ته دوباره سر نه پلی کوم تاسو یې وګورئ تاسو کتی شئ ملګرو زموږ ویډیو چې کومه ده هغه زموږ انټرو چې کومه ده هغه په دغه طریقه باندې تیاره شوه تاسو کتی شئ په دغه طریقه باندې به تاسو خپله انټرو هغه تیارولی شئ کتی شئ ملګرو څومره مزدار زموږ انټرو راغله د هغې نه پس چې کوم دی دغه بره د سیو د آپشن دی په دې باندې به کلیک کړئ او دلته کې به تاسو ایکسپورټ باندې کلیک کړئ تاسو سره به ویډیو سیو شي که تاسو چېرې غواړئ چې بله طریقه هم ما سره شته دی په هغې که تاسو غواړئ چې په هغې باندې هم ویډیو سازه کړم دغه شانتې انټرو ده خو هغه لږ مختلف ده نو ما ته کمنټس کې ووایئ چې زه په هغې باندې ویډیو سازه کړم یا سازه نه کړم نو که دا ویډیو مو خوښه شي نو ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي نو اوس مه لاره کړئ اجازه ته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتہ بای